زیته چې راشي او د غنی بابا په حق لا موږ تخپل لیک واوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د عبدالباری جهانی صاحب شعر دی، وزه پی جنم غنی دی، دا زړور دا ببر سره چې اورنګ ته کلندر دی او اسمان لره پختون شي، چې کترې کترې ځان غواړي چې غلام د دنیا نزی، چې په خپلو وینو لامبې دا دی خوید و پختنو دی. پختون یو ځانګړی کام دی او ځانګړي خوینه لري، او د ټولو نه ځلاندا خوی یې دا دی چې په مخامخ د چا ستاینې ښې نه ګڼي، په ژوندون هیڅوک نه مني، د خپل پلار ستاینه هم په بعضې خلکو ښه نه لګي. دا که یو خوا د پښتون د ناپرستۍ یو ښکاره دلیل دی، نو بل خوا ډېر ښه ښاغلي او پیاوړي د خپل جایز حقه محرومه ساتي. مام غنی خان د ډېرې زمانې راسته لوستو او اورېده مې، کله کله به مې قلم ته ګوتې م کړې، خو بیا به مې کېښود. غنی خان یو خان و، او د خانانو صفتونه را باندې نه په خپله ښه لګي او نه مې بل سره خوښېږي، او قلم به مې بیا کېښود. دویمه دا چې د غنی خان فلسفي دومره ډونګې وي چې د خپل وس کار راته نه ښکارېد، خو وخت تېرېدو سره زما سر کې م سپین ښکاره شو او سپټکي نیم پوه شوم. او بله دا چې که زه او ته قلم راوان نخلو، نو زموږ دا مړنی به څوک یادوي، او نوی نسل ته به د غنی خان ډونګې فلسفي څوک راس پړي. غنی خان خان نه و بلکې ملنګ و. نن خدای بخلې زموږ منځ کې نشته، او ورو ورو پښتنو قلم ته لاس کړی دی. نو مام قلم ته ګوته کړې چې د فلسف لیونی فلسفي په شعر او فلسفه خپل نظر ولیکم. پښتنو وروڼو، دا خبره لږه په غور واورئ. کوم ملک چې زری ملکی، زراعتي ملکی، او هغه ډوډۍ د باره غواړي، نو دا د شرم خبره ده. دا مشال په تیاره کې بل نه شو. کم قوم چې ایټم بم جوړولی شي او شپږ لکه فوج لري، او دا هغه د ټولو نه غټه مسله د امنی، نو دا د شرم خبره ده. دا مشال نه دی بل شوی، تیاره خوره ده. چوڼۍ او تاڼې د شګو بوجۍ تاو دي. د کومو یونیورسټو وایس چانسلران چې ایمریټس پروفیسرانی او پروفیسران صدارتي ایوارډونه اخلي، او د ډبې تیلې نشي جوړولې، پیراسټامول نشي جوړولې، نو دغې سبقونو ته هیڅ جت نشته. دا هم دک مشال دی. دا هم دک مشالونه دي چې تیارې شوي دي او بل شوي نه دي، دې رڼا نه ده کړې. د ماربلو غرونه زموږ په وطن کې دي، او کلشیم کاربونیټ زه په خپله د باره راغواړم. موږ تیاره کې ناست یو. دا مشال رخ نه دی، نو نور څه دی. د غنی د یو ځانګړي چې زما ډېر زیات خوښ دی، د هغې یو دوه شعره درته وایم. د هغه نظم او اجازت درنه غواړم. کمتره د جنت مرغۍ کمترې، د غم درد نه بې خبرې، کس پرلې وي که خزان، ستا دی مست بازیګرې. ای د مینې لیونیا، بی ګنا او بی ازاره، د محراب د پاسه تاخ کې کوکې اخلی د دلدارا. ای د مینې لیونیا، بی ګنا او بی ازاره، د محراب د پاسه تاخ کې انداز ته وګوره. د محراب د پاسه تاخ کې کوکې اخلی د دلدارا. کاش چې زوم ستا پشان وې، یو کمتره مستانه وې،
چھنہ غم وے نہ ارمان وے بس خندا ہو یارانہ وے ڈیرے ڈیرے منہ